السلام علیکم جی زی عمران غزل یو تل بیا تاسرا نیخ پنی غا دام عوامی نیوز لطرفا موجود یما مون سرا دل تکی یو سوشل ورکر دا عوامی نظر دا نیشنل پارٹی دا عدم تشدد دا نظری مرگری دا سالار امن زوی دا شعیب کاکا زوی موجود دی ایاز خان دا دی مون سرا پا دو بیانو کی پرون پا سیلاب کے چکم نقصانات چھو داغی دی جا جغشت دے نو ددی خمگاون یو جہان من نہ کو چی دی راغ لو او حالانکہ دی سرائس چکم دے سو ہدنشت دے ادا سیاسی واقدار نہ دے خو بیا ہم چکم دے یو سماجی کارکن دے ددی نہ بمگا مختصر تا پوچھنا کو جی تاسو سویل غاڑے دے سیلاب حوالے سر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زو شکریہ دا کوم دا دو بیانو دا ملکرو دا دونو دا عزیزانو چی ہمت کو پیو آواز راہون شو دل تک بلا مشران راہون شو چھ بھائی کے مختلف پاٹو والا جمع شل ہو خاص کر پیو والا ہوں اور بلکہ ہنڈ سطح باندھی اور پروگرام پر ہوں چھ کم کو حالی زلی اکنے داغے پر نتیجہ کی نن چھ دے نو ماشاء اللہ امن دے سکون دے خود کم نقصانات چھوی دی قدرتی آپات ہونا پاگی باندھی زو دیو سوشل ورکر پہ حیثیت عوامی نیشنل پارٹی دغڑی پہ حیثیت زو چونکہ کونسل صدر یم زو دخپل مشران نا کو ازم د ڈسٹرکٹ گورنمنٹ تے کو ازم صوبائی گورنمنٹ تے کو ازم وباگ دے غیر مطالبہ کو چې د ثواب دې دې په خستر وګورو او بیا په خصوصي توګه چې کم یا حسین یعقوبی سړچینا او دوبیا چې دوبیا نو کې ډیر زیات نقصان شوی دی نو دی سره دې مدد وکړي چې د دې دا چې کم زړونه آزار شوي دي دا چې کم تکلیف رسیدلی دی زموږ د وروڼو ته زموږ د بایګانو ته چې د دې تسلی وشي او د دې دا کم نقصان شکر دا دی د الله تعالی لک لک شکر دی چې څه جانی نقصان نه شو خو مالي نقصان ډېر شوی دی چونکہ مونږ ذاتی طور مونږ غریبانان خلق یو زموږ دونه حیثیت نه نو چې زموږ په کوټه کې کم سامان پرستن تلایي کټو پرته نو چې دا غي نقصان مونږ ته ورسی نه مونږ نشو برداشت کولای چونکہ ذاتی طور مونږ ډېر غریبانان یو نو مونږ اپیل کوو دی صوبائی گورنمنٹ تھا جی زموں دے دیرونو بھائی گانو دے پورے پورے امداد ہوشی اور ہر قسم مرست جی جی ہم ان سرو کی خاص کر زر دو بیانو دا خلق دا طرف نا زدہ بالکما دے مشران تھا اور زموں باقی ذاتی حیثیت باندھے دا سوشل ورکر پہ حیثیت باندھے دے ایم پی پہ حیثیت باندھے دو دا دینا علاوہ دا زموں عزیزان دے زموں رون دی نمون 24 گھنٹے بعد تیرا پارا انشاءاللہ تیار ہو دا دی سر پورا ملاتر کو وسلام ڈیر مننا یو جہان مننا